نو کوم خبره د پښتنو د خبره وه هغه سملو ته نه ځي نو زه دوی ته وایم زه د پاکستان واکدارانو ته دا خبره کوم چې موږ به نه یو موږ به مړه شو زما لږ وخت به پاتې زه اوس پنځه اتیا کاله شپږ اتیا کالو سړی مړه نه ده بېللی په میدان ولاړ یم خلک وایي دا ما سیاست نه ده پرېښی ما دا الیکشن پرېښی دی زه سیاست کې یم په تر مرګه به یم زه د باچا خان ولي خان ملګری یم د پښتنو لپاره خپل د وینو هر یو قطره ته هر وخت تیار یم دا زما مونږ څلور وړو یو شهید شو یو وفات شو یو زه یم مشر ټولنه یو ټولنه کشر دی هغه سیاست افسر و بس ډېر کې ریټایر شوی دی هغه ما ته ټلیفون وکړو ما ته بابا څوک درسوي که نه وي زه او زما زوی دا درسه ملګري یو مونږ د باچا خان د ولي خان سپایان یو نو پښتنو پښتنو ظالمانو پښتنو راشئ کښېنئ مونږ سره جرګه وکړئ دا مونږ په څه لګیا او تاسو په څه لګیا یې او که تاسو پاکستان کې اسلام غواړئ نو خو اسلام آباد کې جوړېږي نو هلته په دې ټول وخت کې یو پنجابی مړ نه شو یو سندھی مړ نه شو دس په پښتانه مري د پښتنو په نصیب کې د مرګ ظالمانو د پښتنو د ګریوان نه لاس وباسئ او راشئ دا مونږ په څه د پښتنو د بچو حق دپاره جنګ یو مونږ د دې حقوقو لپاره په جنګ یو مونږ خپل دولت پښتنو دولت لپاره په جنګ یو چې دا زما د پښتنو دولت د پښتنو بچو ته پاتې شي په پښتنو باندې غدارو خبرې مې ډېرې دواړې ته زه وکړم نو زه وایم چې پښتنو بچو او د پاکستان واکدارانو ته وایم چې موږ پښتانه تاسو ټول مړه کړئ تاسو موږ له اسمبلو نه بهر پاتې کړئ اخر به زموږ زلمي به باسي بیا به د ازادۍ خبره کوي زما بچي د ازادۍ خبره کوي هغه خپل دولت داسې لوټ مار چې دی هغه نه مني موږ بوډاګان یو موږ وخت ډېر دی خو زلمي خو به راباسي او هغه حالات به بیا ډېر زیات خراب وي نو د پاکستان دارانو ته وایم چې د پښتنو د ګریوان نه لاس وباسئ دوی سره ګزاره وکړئ او دا په 18 امینډمنټ یا 18 ترمیم کې دا شی دی او دا موږ پاس کړی و دا د اسفندیار خان د قوم دا یو تحفه ده 18 امینډمنټ 18 ترمیم چې دا کم ځای کم شی پیدا کړي دا هغې خورې مالکانو به هغوی به وي اوس هغه 18 ترمیم هم ختمول غواړي چې هر څه وکړئ آخر به ستاسو ګریوان به وي او زموږ د ځوانانو به لاس وي او خدای خبر بیا به څه جوړېږي تباهي او بربادۍ نه بغیر به بل څه نه وي نو زه دا وایم چې مهرباني وکړئ د پښتنو سره ګزاره وکړئ او د ظالمانو ته وایم چې پښتانه یې مسلمانان یې موږ نه څه غواړئ موږ به تاسو په هر څه کې به کم یو خو موږ د پښتنو د حقوقو خبر کوو تاسې ما سره ودرېږئ زما سره ملاتړ شئ زما د خپل بچو دپاره د خپلو بچو دپاره د ظالمانو نه دا واک واخلئ نو چې تاسو داسې په بل څه لګیا یې بل څوک در باندې بل څوک هم استعمالوئ نو مهرباني وکړئ نور د پښتنو د بچو د ګریوان نه لاس وباسئ زما وروڼو زما مشرانو خانجیب خان مولانا زمونږ ډېر ښاروړ و مولانا و ګیره مولانا مو هغه نه مولانا ته مني او نه ګیره مني بس هغوی ته او کم شی دی چې پښتانه ووژنې هغوی پښتانه ووژنې زه دا وایم چې هغوی ته وایم د ظالمانو ته وایم چې د پښتنو نه کنار شئ او دې سره ودرېږئ چې د خپلو بچو مستقبل بندوبست وکړئ او د آخر کې د خپلو ټولو پښتنو ملګرو ته وایم خبرې ډېرې دي زه به لګیا یم په ګنټو به لګیا یم الله پاک وایي ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم بېشکه ما اول آیات مبارک یې وویل ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها وغضب الله لعنه وأعد له عذابا عظیما د دې ترجمه مې ونه کړه الله پاک وایي قرآن پاک کې من یقتل مؤمنا متعمدا
وہی چې الله پاک فرمایي چې کوم سړی د یو مومن مسلمان عمدن قصدن قتل کی سزا جهنم داغه سزا جهنم دی خالدن فیها ټول عمر د پاره په جهنم کې وي. ته تو کسانو علماء کرام ناس دي مونږ ډېر پوه خلک دي وایي چې یو با مشرک ټول عمر په جهنم وي او یو هغه سړی قرآن وایي چې کوم یو مسلمان قتل کی بے وجہ هغه به ټول عمر جهنم وي. خالدن فیها غضب الله ټول عمر په جهنم کې خالدن فیها ہمیشہ دفعہ په جهنم کې وغضب الله علیه د خدای غضب به کوي ولعنه د خدای لعنت به کوي وعد له عذاب عظیما. الله پاک فیصله ډېر لوی عذاب. اے ظالمانو راشه دا قرآن پاک کلاو کې وګورئ دا چې بلوټ ټیک وایي که غلط وایي نو مهرباني وکړئ چې د آخر کې بیا دا ختمون کړئ چې اے پښتنو اے زما وروڼو اے زما مشرانو اے زما کشرانو اللہ پاک وایي ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. اللہ پاک وایي چې بېشکه چې د هغه کام حالت نه بدلو چې کوم پورې هغه په خپله پانه شي خپل حالت بدل نه کړي. ډېره مهرباني ډېره مننه الله پاک دې زمونږ خان صاحب خان او دا مولانا او هغې نور ملګري چې کوم شهیدان دي هغه خدای پاک دې وبخي په دا ټول هغه بخښلي دي شهیدان دي. ما تپوس کړی و تاسو به پوهېدلی دا مولانا دی مفضل صاحب زموږ د پېښور ښار کې ډېر لوی عالم دی. ما تپوس وکړو د شهید کومه رتبه ده نو هغه په نبي او رسول نه بس دویمه درجه ته ده نو هغه شهید ده. دا نور ټول بزرګان ولیان دا ټولو نه شهید دوی دی هغه درجه دوی ده. نو چې دا وایم چې زموږ دا ټیک دی تاسو مونږ مړه کوئ خو زموږ د درجات به خدای په بارګاه کې په ډېر لوی دي او ډېر به عزتمند دي په حکم د خدای. الله پاک به مونږ ته د دې اجر په دې دنیا کې به راکړي او په هغه دنیا کې او خدای به تاسو موږ بدل کم توړي او هغه ځای کې مو توړي. ډېره مهرباني ډېر شکریہ. راغلي دي